دغه یو شتم کال کې البته عیسوی کال کې د افغانستان د هوایی دګر د بین المللي هوایی دګر د حامد کرزی هوایی دګر په د قاچاق د مواد مخدر په توګه تقریبا اوویشت کیلوګرام مواد مخدر نیول شوی ده چې قاچاق کول په بهر ده په ارتباط په دې قضیه کې اولس کسان نیول شوی ده او دوسیه رسما سارنوالی او مراجع عدلی و قضایی ته سپارل شوی دی.